افغان ځواکونو پاکستانی فوجیانو ته منډې ورکړې، خو چیرته او کله څومره پوستی او څومره وسلې ترې ونیولې. ګرانو مینوالو او کتونکو السلام علیکم. که څه هم افغان ځواکونه او افغان حکومت دومره تجهیزات نه لري لکه څومره چې پاکستانی فوجیان لري، خو بیا هم د ډیورنډ پر کرښه چې کومې نښتې شوي دي ټولو کې افغان ځواکونو بریالي شوي دي. پاکستان د مخامخ جګړې توان هیڅکله نه لري، هغوی صرف ځانمرګي رالیږي او کونړ پر راکټونو ولي. پرون هم د افغان ځواکونو او پاکستانی فوجیانو ترمنځ سخته جګړه رامنځته شوې وه. د کونړ په ناړۍ ولسوالۍ کې د ډیورنډ پر کرښې باندې د افغان ځواکونو او پاکستانی ځواکونو ترمنځ نښتې شوي چې ویل کېږي افغان امنیتي ځواکونو پکې له پاکستانی فوجیانو 4 پوستې نیولې دي. دغه نښته چې نن له مازدیګر وروسته پیل شوې ده. د کونړ امنیتي چارواکي وایي چې لومړی پاکستانی فوجیانو پر افغان امنیتي ځواکونو ډزې وکړې چې په ځواب کې افغان امنیتي ځواکونو سخت ځواب ورکړل. سرچینې وایي چې پاکستانی فوجیانو غوښتل د ناړۍ ولسوالۍ د دوکلام په سیمه کې د افغانستان په خاوره تاسیسات جوړ کړي چې افغان امنیتي ځواکونه ولس یې مخه ونیوله. په دغه نښته کې افغان امنیتي ځواکونو د پاکستان ځواکونه شاته تګ ته اړ کړي دي. همداراز ویل کېږي چې افغان امنیتي ځواکونو 4 پاکستانی پوستي 2 داشکې او ځینې نور تجهیزات هم نیولي دي. ویل کېږي چې پاکستانی ځواکونو خپلې ډاډسنې هم په سیمه کې پرېښي دي، خو بل لوري ته ویل کېږي چې جګړه لا هم روانه ده او د افغان ځواکونو مرستندویه سرتیري هم سیمې ته رسېدلي دي. د کونړ ولایت رسنیز دفتر هم همداراز وایي چې د پاکستان له لوري ډزې کېدلې چې افغان امنیتي ځواکونو سخت ځواب ورته ورکړی دی. د کونړ د ولایتي شورا غړي محمد صافی بیا وایي چې د کرښې له اخوا غاړې د هوان مرمۍ راتوغول شوي دي چې یوه ښځه او یو سړی یې هم ژوبل کړي دي. ګرانو کتونکو او مینوالو ډېره مننه چې ویډیو مو راسره ترفیع پورې وکتله. که ویډیو مو خوښه شوې وي در سره لایک کړئ او نور افغانانو سره هم شیر کړئ. مننه.